नयो खारो का मा बंद इतबारो का पुलिस माल राखो समाज संसार का गुल रंगी जिने दस रति मा सर मर छका ددری زوانه ته خطو ګورا کم خپل د چرپ دلنه د ور کړي تو ګورا کټتا کټتا سترګو ته ویخته تا سمره خپل د پدې زوانه کې دا به کم ځکه نوړې نوړې کېږي اغه شیخ لا پاغه نور کې چا غنور داسې مخ ته ولاړ چې اسیم سونه تخت مپ هوا کې جا ټګرای अमीरों का क्रिकेट खेलने का स्टाइल और हमारा सोफिया ने खलास कर दो रुपयों ना